د تاریخ ته تر ټولو لوی کردار ځوانانو ادا کړی دی. ځوانان هغه فعال، هغه انرژیټک، هغه یو داسې طبقه ده چې پاکې انرژي هم ده او هغه یو شی کې اثر هم اخیستی شي او چې یو ځل دوی ودرېږي ډېر اوږد سفر هم کولی شي. په دې خاطر چې پښتون وطن د تباهۍ او بربادۍ سره مخ دی، نه یوازې دا چې دلته هره طبقه سفر شوله، تر دې حده پورې چې زموږ سټوډنټ طبقه د دوی ډېرې وینې توی کړلې. په هاسټلو کې دننه هم خلق ورننوتل، دوی یې شهیدان کړل. په یونیورسټو کې دماکې وشوې، په سکولونو کې وشوې، په مدرسو کې وشولې. د دغې خاورې هر څوک چې لږ څه علم پوهه زده کوله، هغو داسې وختونه په یو وخت کې تیر کړل. موږ سټوډنټ وو، دلته په پېښور یونیورسټي کې د حمله شوې وه، د هاسټل کې مخامخ اګریکلچر والا. اما هلته په ګومل یونیورسټي کې موږ لیدل هم چې هغه ځوانان به چې راتلل، خوندې مندې د وطن، هغوی به پسې ژړل چې دوی سره به په هاسټلونو کې څه کېږي، د دوی سره به په یونیورسټیو په کالجونو کې څه کېږي. دا همیشه دوی هم سفر شوي دي، لکه څنګه چې ناانصافي ده فیوچر په تیارو کې. دلته د یو بدحالۍ د ناانصافۍ د وجې تر ټولو زیات د دی دی د دېږي. په خاطر چې کله ملت راټولېږي، ټول کام راټولېږي او خپله خاوره باندې، د خپل وطن باندې یو ښه ژوند تېرولو ته زمینه برابرول کېږي، د دې په خاطر موږ وګرځېدلو. یولسم اکتوبر مو یو ورځ اعلان کړه، بیا موږ ټولو سیاسي ګوندونو ته لاړلو، د هغو مشرانو ته موږ دعوت ورکړو چې راځئ نور سره راټول شو. بیا لاړو، موږ چې څومره ضلع دي یو ضلع مو نه پرېښودله، ټولو ضلعو ته لاړو. د هغې ضلع و مشرانو ته مو ویل چې تاسو هم راشئ. بیا لاړو چې څومره هم پروفیشنز دي، یعنی هغه ډاکټر دی، ټیچر دی، یا صافي دی، وکیل دی، ایون تر مزدور پره، دغو ټولو ته، دغو مشرانو ته موږ دعوت ورکړو چې تاسو هم راشئ. یولسم اکتوبر ته یقینا په اول ورځ باندې یو سکرین باندې دوی ته غمیزه ښایي چې تاسو به زما سپیچ په تفصیل سره سټوډنټ یې اورېدلی وي.